Quand je suis arrivé, les petits se sont demandés ce qui se passe. Oh, tellement le petit a beaucoup d'inspiration pour déranger. Mais les bodies sont pour danser. Not bad. Now you. Diyan khay chair ta pakhay ka gan khay. Khabra. Eh, kasam de milpek mirawadi che mirawadi. Chinista aw pakichin kiya sirap aga prote. Sirap ki bo aaj da le cheez da wa 2 minute che taiyari. اره کا شیدا دیس شان کی سٹریم کو ما دغه خټر بیک گراوند ته کو نشته نو تز ما خبر هوا ور کنه دل گریپ کی سٹک ای شانتل نینک بند کا کیمرا ما آواز درځي نا غواچو یو غرس کې واچو غرس کې ته دا سنا خسته غونډه بوتل وس اے غرس کې واچو ودا سي کوارٹر رپورٹر نه دي ولا پوي شو ما ریکارڈنگ کولې نه سٹارټ کړو هلو ځان خې چیرې ته په خېګه کنه خېګه تاسو زموږ خبره اے قسم دې مل پیک میراوړې چې میراوړې چینیشتا او پکیچن کی هغه سیرپ هغه پروت دی سیرپ کې وبو واځو د لیچیز دا و 2 منټ چې تیاریږي اره کا شیدا د سشان کې سټریم کو ما دغه خټر بیک گراوند ته کو نشته نو ته ما خبر هوا ور کنه چی کړ دا دار ګرام نه کومه په تر ما اے چم سو سره څنګه لا کوم چم سو سره کالے آنے راتا رات چی ہنیرا ہنیرا چی گٹی چی مکہ وی یار بس تے مکہ بس بھی بچا ہے یہ کنا نا ما خبر رے کالے آنے راتا رات چی ہنیرا ہنیرا چی نا نا اگو والا سکوبری سکوبری ڈاب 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 یس یس ڈبلیو ڈبلیو نا تم ماغ ہوندی ویکھنا سکوبری سکوبری ڈاب ڈاب یس یس Scoopery, Scoopery, Dob, Dob, yes. Oh, bale. Oh, siyama, pore, oh, siyama. Chal grip ke stuck is shantal nang tu.